اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. ټول مسلمانانو ته ما طرف نه سلام. عزتمندو د روژې مبارکه میاشت را روانه الان کې راغله ان شاء الله. نو موږ د روژې ولا ټایم ټیبل چې کوم دی دا به بدل وي د مخکې په لحاظ سره. عزتمندو د روژه کې داسې کار وي چې د ورځې دم درود نه کېږي به وجه دغه چې مریضان ډیر شي نو موږ خوله ژبه چې کوم د ستړي شي تنده راځي نو هغه کې بیا د روژې د خوړلو ته جوړېږو الله دې نه کوي. نو موږ روټین مخکې چې څرنګه وو هماغسې روټین به بیا وي چې د شپې به موږ انشاءالله چې کله تراویح وشي نو تراویح نه بعد بیا موږ دم درود کوو یعنی 9 بجو نه ونڅه شپې تر 12 بجو پورې. خو په دا ویډیو کې یو ډېر اهم پیغام در سره شریکوم. لکه نور کله خو هر سړی مریض داسې راشي چې آیا موږ ډاکټر له ګرځو یو شی بل شی نو ټیک نه شو آیا موږ چک کړه چې موږ خو بې جنات ولا مسله نه وي. نو هغو مریضانو ته به زه نه یم نو ځکه چې دا د عبادت میاشت و چې په دا میاشت کې عبادت وکړو موږ ټول تاسو موږ. نو زه صرف هغه مریضان به صرف رادرومي بار بار درته یایم ځکه چې بیا وروسته تاسو ګیله نه کوو چې په چا باندې پیریان د اول نه راغلي وي هغه مریض راتلی شي او چې چا باندې بېهوشي راځي هغه مریض صرف او صرف ایمرجنسي مریضانو دپاره چې کوم دی زه به کینم شپې تر 9 یعنی 9 بجو نه 9:30 نه ونڅه تر 12 بجو پورې به زه یم. نو په دغه دوران کې 25 یا 30 مریضانو چیکاپ کېږي زیاتو مریضانو چیکاپ نشي کېدی صرف به وجې دغې چې صرف ایمرجنسي مریضان به ګورو. نو تاسو یوه مهرباني وکړو چې کم مریض سره د یو کس راځي یو کس نه زیات نه راځي او بل زیات تر هغه خلک د نه راځي خفه نه شم په دا خبره باندې چې څوک یې چېرې پښې مې خوږېږي او لاسونه مې خوږېږي او زکام مې دی او تبه مې دی. انشاءالله دا روژې والا داسې یوه مبارکه میاشت و چې دا کومې دا مسلې دا دردونه مردونه د روژې په نیوو سره الله پاک دومره غټ فضیلت اچولی دی چې دا مسلې چې کوم دی دا په خپله حل کېږي ورسره انشاءالله چې څوک روژه نیسي انشاءالله دا وړې مسلې به نه وي ځکه چې غټ شیطان خبیث چې کوم وي دا تړل شوی. نو ایمرجنسي دپاره به بس په دغه ټیم باندې ناست یم نو به مهرباني وکړو چې په دغه خبره باندې عمل وکړو چې هغسې رس جوړ نه شي لکه مطلب څرنګه په عام ورځو کې وي ځکه چې بیا به زه 12 بجو پورې کینم او بیا به تاسو زه پرېږدم بیا به تاسې خفه یو چې یاره حاجي صاحب مونږ دم نه کړو. نو صرف او صرف مونږ به صرف ایمرجنسي مریضانو ته وو ګوره چې د ورځې هېڅوک هم رانه شو ځکه که ورځې راغلو نو د ورځې علاج به نه کېږي. او بله پکې غټه خبره دا چې زه دا ویډیو چې کوم د خپل یوټیوب او د فیسبوک نه به شیر کوم موږ په دغو دواړو کې مسله نو مهرباني وکړو چې موږ دا ویډیو چې کوم دی چې څوک هم ګوري ځکه چې فیسبوک باندې څوک ګوري هغه ویوز پرې نه راځي خلکو ته د ویډیو نه رسیږي. نو د ثواب په نیت باندې تاسو دا ویډیو شیر کو بې وجې دغې چې یو مسلمان را روان وي او روژه وي او تکلیف وي ورته او مطلب د ورځې دلته دم نشي او دلته موږ سره بیا هغه سهولت هم نشته چې مطلب دغه لا روژې ولا سهولت جوړ کړو مطلب دلته ناستې انتظام دا هم نشته. نو د ثواب په نیت باندې دا ویډیو شیر کو ضرور شیر کو ځکه چې هغه خلکو ته ورسیږي چې څوک د موږ ویډیو نه ګوري چې مطلب هغه د دغه تکلیف نه باد شي. الله پاک د موږ تاسو ټولو له توفیق راکړي د روژې د نیولو. د روژې داسې یوه مبارکه میاشت وه چې په دغه کې الله پاک په هر عمل باندې یو په اویا باندې ورکوي یعنی څوک چې یو رکعت 2 رکعته نفل وکړي یو رکعت په نفلو باندې په 2 رکعتو نفلو باندې د 2 رکعتو د فرضو عمل ملاویږي او څوک چې 2 رکعته فرض لمونځ وکړي هغه ته الله پاک یو په اویا باندې ثواب ورکوي. نو دغه ته د لوټ میاشت ویل کېږي. نو موږ ټول چې ښه په مینه محبت باندې دا میاشت کوم دی چې د سر نه ونسو تر اخره پورې ښه عبادت وکړو. نور میاشت خو موږ ښه فحاشۍ ګناهونه رانه کېږي چې په دا میاشت کې موږ تاسو ټول په الله باندې ځان وبخو. په اخره کې ورته بیا یم چې هغه مریضان د راځي چې په چا باندې پیریان راځي اول نه او بېهوشي راځي صرف ایمرجنسي مریضان دا ویډیو ضرور شیر کړو ځکه چې موږ په یوټیوب او فیسبوک کې فرق دی چې ټولو خلکو ته ورسیږي. والسلام.